السلام علیکم. یو مرګری پوښتنه کړې وه او داسې کسان چې هغه د دې بائنانس په باره کې ډېرې پوښتنې اوس کوي، ځکه د بائنانس چې کوم سی او دی سی زی هغه چې کوم د استعفا ورکړې ده د بائنانس نه تللی دی. اوس زیاتره کسان دا وایي چې یاره بائنانس تختی، بائنانس کې چې څوک انویسټمنټ کوي د هغه پیسې به ډوبېږي، لکه مطلب داسې پروپیګنډې خبرې کوي که نه. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې د بائنانس چې کوم سی او، سی او څه ته وایي چیف ایگزیکټیو آفیسر سی زی، هغه استعفا ولې ورکړې ده؟ بھائی دا هغه پخپله دا ایکسپټ کړه چې بھائی زمانه مسټیک شوی وو، زمانه غلطي شوې ده، او هغې د دغې غلطۍ په وجه باندې ولې استعفا ورکړه چې بھائی په دې بائنانس باندې د خلکو ٹرسٹ نور هم سیوا شي. بائنانس دا وخت په دنیا کې په آل اوور د ورلډ کې په ټاپ نمبر ون ایکسچینج دی، صحیح ده؟ که تاسو ایکسچینج په سوونو ایکسچینجز دي. ایکسچینج څه ته وایي چې چېرته خلک کرپټو کرنسی اخلي او خرڅوي، یعنی بای کوي سیل کوي، لکه بیټ کوین او دغه کرنسی، دغه ډیجیټل کرنسی یعنی لکه کوین او ټوکن. نو د هغې باندې لکه دغه کیس راوچت شو، مطلب هغې په خپله استعفا ورکړه چې مان دا مسټیک شو، هغه اوس دغه کیس دفاع به کوي، لکه مطلب ویل کېږي چې څه د بیلینز آف ډالر چې کوم دی هغه منی لانډرنګ کړی او داسې خبره. او خیر زموږ مدعا دا ده چې بھائی بائنانس کې موږ له کار کول پکار دی که نه. نو تاسو ماته دا ووایئ چې اول تاسو پخپله سرچ وکړئ، د چا نه تپوس وکړئ، د کرپټو په دنیا کې ټول نه پاپولر فیمس او ٹرسٹی ایکسچینج کم یو دی، نو هغه بتاته وایي چې بائنانس هغه رنګ چې کم دی. په دې نورو کې هم، په دې نورو ایکسچینجز کې هم تاسو کار کولی شئ، کیو کوین دی، کریکن دی، یا بٹ گیٹ دی، یا داسې پسونو مطلب ایکسچینجز دي، پای کې تاسو کے وائی سی وکړئ، اکاؤنٹ پکې جوړ کړئ. خدا مو وایي چې بائنانس چې کم دی نو دا مطلب پیسې وهي او د کرپټو دنیا ختمیږي او کرپټو کرنسی کې فائدہ نشته دی، او نو داسې فټ دی یا سی اپوا د پروپیګنډا ده، صحیح ده؟ بائنانس په خپله چې کوم دی کومه ٹریڈنگ پکې کومه اسپاٹ ٹریڈنگ وغیرہ داسې تاسو ته هم طریقه تاسو ته هم خیمه. نو دا خبره کول چې یاره بائنانس تختی پیسې وهي، نو په دې خبرو اچھا هغه مه کوئ. بل دا ده چې د کرپټو ډېره غټه دنیا ده، یوازې بائنانس پانی نه دی پروت. بائنانس چې کوم دی یو کرپټو لا یو هوا ورکړه، کرپټو نور مخکې کړه، پروموټ یې کړه. زه په امارات کې یم، په دبئی کې یم، دلته خو کرپټو کرنسی بالکل لیگل ده، فاریکس لیگل ده، سٹاک مارکیټ چې څه هم کوئ لیگل دی. باقی هغه کنٹریز کې بائنانس کوم ځای کې مطلب بین دی یا الیگل دی، یا مطلب هلته نه انسٹالیږي، کار پکې نه کیږي، نو هغه نور ایکسچینجز ته لاړ شي هغه هم وکړي. او بله دا خبره ستاسو په علم کې اضافه راولم چې د بائنانس چې کوم برینڈ امبیسڈر دے نو رونالڈو دے، اور رونالڈو تا اس تو پتہ نا ٹاپ ایک نمبر فٹ بالر دے داغے سرا ایک نمبر، مطلب اگر دا بائنانس مارکیٹنگ کئی دا بائنانس تا پارا پروموشن ہی کئی، برینڈ امبیسڈر دے دا بائنانس، صحیح دا؟ نو اگر چر دے دا اس کولے شی چیو ایکسچینج دا خلق سا سکیم ہو کی فراڈ ہو کی ترو سا پوری با بائنانس کی چی دا چا سر سکیم فراڈ شوے دے، نو اگر خو بائنانس تا تخپلا ہوئی چی دا دی دی غلطیاں دا سی مسٹیک مکو دا سی غلطیاں نہیں مکو، صحیح دا؟ کرپٹو کرنسی ٹول پا بلاک چین ٹیکنالوجی چلی گی، او د بلاک چین ټیکنالوژي تاسو ته پته ده چې هغه سیکیور ترانزیکشن وي هغه وي. نو دغه خبرې د چا ماوري او د کرپټو په دنیا کې قدم دی او پای کې کار کوي.